الرحمن الرحیم فاصبر صبر کوا علی ما یقولون پاغ سباندی چه دی وائی چه دی پی بکیگی وسبح بحمد ربک او پاکی بیانوا د صفاتونو در ربستا قبل طلوع الشمس مخکې د راختو د نورنا وقبل الغروب او مخکې د پریوتونا ومن اللیل او د شپې فسبحو پاکی بیانوا د الله وادبار السجود او په وخت د پریوتو د ستورو کې واستمع یوم ینادی المنادی وکی دا اغرزی تا چه آواز بوکی یو آواز کونکے من مکان قریب دا غزین از دینا یوم پاغرز بانی یسمعون الصیحتا چوری بچغی لرا بالحق پرشتیا ذالک یوم الخروج دا درز راوتلو د قبرونو نام انا نحن نحیی الموت نحیی و نمیتو یقینا منگا ژوندی کول کوو مړه کول کوو ویلینا المصیر او منگ تا دی راتللم یوم پاغرز بانی تشقق الارض چوبشلیگی زمکا عنهم سراعا د دینا سراعا پتیزی سرا پتلوار راوتن کی ذالک حشر علینا یسیر دادی را پورته کول په مونږ باندې آسان نحنو اعلمو بما یقولون مونږ پوهیږو په هغه څه باندې چې دی وایي وما انت علیهم بجبار او نه ته په دی باندې څه زورور فذکر بالقرآن فن ورکب قرآن من یخاف وعید آغا چاہتا چیریگی زما دا عذاب نام